میره کمل افاری یو چې راکوي په ګولیو راځه دا درد نکړي دا وګوراته ما راکې هالو دغه څنګه څنګه تاوا سا تاوا سا ښه سي اوه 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 ولک سرتاق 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 را تاو سرتاو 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 دغه څنګه څنګه ما راک ما را اې اې به شر ملوخیا وبې شرمه لوخدات چې شکه کاو تار تا ګورې عم کيم صدا مې نو يا خې سدي دغه سه دغه سه او سکتاره غلې شاله دا ته ځنه څه ما شوم جوړ کړې ته مونږ دلته کارته راوستې که ته مونږ کاو تر بازې ته نو کار هم کاو تر په مالو دا ومنو ګورې شوقي ګله د خپل بلستاني سره سم خې غزوه نو حکیم سه که مغلط <مكا> غلط کار نه خو دغه دا <مكا> کوتري داسه الوزول <مغلط> او زمکه ته نه قتل مکا وکنه او زمکه چې ته چ نه ګوري دا ګره ډیر نقصانات لري خدای اما کا پزما کا بر اغور زیدلې خپبه دي ماته شوی سلام علیکم وعلیکم السلام وا شو کی ګول دا چه شه دي کی شپې شروع کړي چه شه دي بیا ما کاوټریږي کلنی ودار ته په غوسه یوه دا کار مون کوي اول خوروره زما وطن والو ستوري مشي چې هر چی ووسی کنګینه و ګوري دا شوکی ګولو دا کیم لاجه نخلا سیږي وا شوکی ګولا آه... له زر متوجي وسه کارو ته قربان د سم اکین برابره اها غل مشکل چه شه ده غره مشکل دا دا چې من خپل کار په خې د نورو کارو کې مداخله کوم دا به روسته صفه دا خبره خدا خدا یو ځل دي سره دا خبره سپینا کا کوتر یالو زی دا بعض خلک ګودي پران لوزي را پاس ګوري اواته لاندې زمکه لن ګوري ګودي برا کې جوړ نه لرمه واش اوتی ګول خدای مګر اختیار یو هربرکه لاند بولیدل خپی بده مات ایملا بده زوبلسی لاند بده زوبلشي دا کار مکو دا هربرز مګ ته ګور یاره کی خو بنگلی ماتی کی خا ما خر زبدی لیدونکو ته یو خبرو کم اه لیدونکو دا سه کار دی چې ګور خپل ماشومان په دې باندې پوی کوي چې دغه ګولې پران نو پس منډې نه وهی آ داګه کوتر بازیانو کې ګور ډیر پام کوي چې خدای مکا جوبل نشي واشو کې ګول واکې برابره اها ځین ما ژوند مخې موټر او موټر نه ښکاری اوه ته ګور دغه منډي وای خدای مکا موټر او واشو کې بس له کنا کیم برابره نو دا د دې کارونه بچم انو بس واشو کې ګول دا کی سو اور شو کې ګول دا کی سو اور لګزره دا څکه کې برابره وای درې کما کلورونه ول خخخ ما مې چې یو ډریکه ما کلا منونه خېچا یو ډریکه ما کلورونه ول بیا وای چیرته یو جیګ پنځم شپه غمنه هم منزل کې ژوند کوو بیا دای کوم يخچال لغسته ها نو دای يخچال پیښه کړو ډیر په ټیلو و هو ها هو ها را سي دی یو چې تیر سوال یې ما غو مشر ویلې دی یوته وای والک و یا لا لا وې تلار ځه پاس وګوره چې څو منځله نور پاتې مونږ هم لاندې نه خلاصو دی یخ چاله دا کشر په منډ راغله دا ساده یونيواله شخص به تا ګټه شوی ها لالا مبارک دی وای چی شي وای دوه خبر دی و یو د خوشحالي دی یو د غم دی خله خوشحالي و هم ک د غم وای د خوشحالي ویلی و وی وی نه امړو شو یاره <متصف> <متصف> وای بس لالا دوه منځله پاس لاخره مونږ اډیواله پوسی څو منځله رسیدي وای خا د غم خبره کوا وې لاله مم بلا غلط کړه بل بل اخته راغله زاسې کارو وې او درینه شایانو وې دوی نشه کړی وا دا نشې چې نشو کې په ځان نه پېږي سربداله نو یو د می فیصله کړو چې دا زمون کوردل تزمون حق نه د دې ځای نه انتقالو افرین وې دوی به شروع کړي د دې کور لدی کی ور کوي ها نشکي د کنا وې دا صدرونو سپلې مپلې او وې څوک راغله ساده رو سپلې تي ولې دي اها آه نو وخت شاته ګوري ابل پښه وکړي ول ول څنګه چل دی ولې ولې ویا لك وي مغنه خو ډېر لري پاتي ساده رو سپلې چل ته استلی وایي خو پاتي شی هه ا کيم برابر اها او شوقي ګولا ها دایمن د وطن خبرنګاران بیچارګان او د نور ملکونو خبرنګاران کوم ډېر فرق ده بالکل و ولي اها ولي نو خبردار د هغه ملکونو ان یو خبرنګار بیچاره م جوړ د ژوند نه اها د دینم جوړ دا اها هغه که د دینم جوړ دا د دینم جوړ دا چې پښې خره واند اها امن خبرنګار بیچاره ټوله خوشحالي خبرې کوله دا سواخت پښپاګم په 15م تاریخ 15م تاریخ چې بیا ګنګس سر کار نه کوي نه دا په 15م او شپګم په کې لاس وي بیچاره ګان تنخا دا تنخا ای وازه چې 15م تاریخ به ګرځي به ته نه ول بیا چی نه ای چته تنخوا واخره کتابه دې دوه دو سلام چې سلام علیکم سلام علیکم <متحدث> ما ته یو چا ویل شیره لاله او چې تنخوا ختم شو ته په 2 2 14 نوړي سلام علیکم بیا به راوګر دي سلامات چې ویلي سلام و چې وورورا <متحدث> موټر کتلانی سي بیچاره ګان سحر شراسي ټکسي نشینی ولې ولې جوان دې بیچاره د مو تقازانه کوي او مشوره خدا مشوره وحشم ده ماسک چله بیچاره ځان دغه خو نه ویل ټکسي ورته دریږي شار خاطه سي اړل للس روپي کې کېني للس روپي وال کې للس روپي وال کې چ کېني بیا وطنوال دی دیواله او وې تا ټلويجن کې نه ها خو او تا شو بکار جوړي کړن دا څنګه ها او تا شو هو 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 ویا شو ګولم تا سره وسی کنا ها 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 شهري اندر سره د حکیم او حکیمه هم تر سره تاسو وګورئ نه دا کوئی ماښ سوده تا سره سره شهري ابل له ځخ په لاره دغه سمه موټو کې نه اسما نو یو راتوي و يار اول مي په ديشي دا ورته کي شوقي وله اختيار و د کړې کناډا و وروره اي سربي دمرو پړسيږي نيواله چې و خدای دما سبد کړې دي وټر کې ناش ما ته وې و د اشيرې لا چې وې کنا چې اوس به ولندا دمه واخلو دلمینه روسا بیا منصر پات شي ودا تاسو نو چې شي کوې چې شي کوې چې د سستړ کېږي ماله يار اخو يو شه بلمدا akin برابر بچارگان د خو د ژوند کې صدا دینشن وهاله ګوردي خبري اعلان او پسې ملګيږي کنه آسه نو مخانه ها خو ما د ژوند کیسه کوله و د نن خو بده خبريال نه راغوخته ګور کنه ګوره پس ته پس ته څه خبره لګلګ خبره خبرش وکړه یل دی وځه نه خي منځويش کنه کار کیږي و ما یو څه مونډله خلک په واخه کیږي د چا به چی شي ايش رااله ها یا واخ کی په دغه ترکارې په دغه سبزی باندې نو بندیز لګېدلای وو مثال یو ځکه چې د یوه باندې په خورو وای دا موات بنګه خپل ته ضرورت دی نو په دې کې یو سړی دوه کریټه دغه 142 سره روميان را بار کړي وو او جزایم مرتبه دي ګمرک کارمندان دا ټاکلی وو چې چا چې شی راوړي همغه بخوري دا بخوري نو دا چې ورته لګېدلته دا یو رومي خوري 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 او واس دی ارې واغکه بس وایي جوې قربان د شبه شمو غول وایي وایي زړه زار شبه بس ما وروراسته باڅالي هغه برکو را ورته وایي زر زر دې مې افاده شمو غول څوک دې یادوي وایي شمو غول مې ورور د غسرت وبوجې مروچ دې راوامه اکیم برابر او شو کی غول وایي کوم سره نو مې جبارو جبار ها چې کومل ګر نه چې خپنه شي چې نومونه خدا دی خدا کی سړکم سړی و جبارو بیا دی وا غادر لودله ماشا الله غادر لودله غوښ شدی کولی بل ميرمن ديري شياره خزي زه غوخر سم ولي هغه تل و سړی بیکار مې بيروزګار مې وا چې ته خرسم دغه مستی شدی کی دایوانانه خوري م خرسه دغه وینا ته لیونی ته ما د اکل خي ګريزه خزته نوو باکس ورکړه خزه پړنګ پزړه شو یی کومه تا نهسته د جبري چې شي کړی غوای خوشی کړی سیدا منډۍ ته راغله خرڅولو کلجه شوقي ګول منډۍ ته جبري راغله ورورا خو هو ولارد ولارد څوګي واغري څوک ناراضي بس غوایو کوم چې درول دڼډيواله پويشي سړې نیواله پويشي بس زړوکي ګړه پکړو راغله ګړوګړوګړوګړوګړو بسڑک کې وچیر ته تله بیچاره ته زیاډه غلط کې خېټه کې ها او وزره کې دي نو څنګه کوم پره د خېټه کې ګړوګړو راغله ورته تله بیچاره شو کې چیرته او د سمه تي ته چې دا ناز د ورور راغله چې ګوري افغان نشته ها چا وړي او غوانشته چې کتلی ځان سره سړي فکر کړي چې والکا ميرمند ميرمن وهلا غدي خپه کړه واغوالا واغوالا کار کار نشته ماجومان ماجومان جوړ د دې دا کار وړل څنګه مخ ته وړي سړیا صاحب د کارو انول پیخي ځان سره اندي والا قرار فکر کړي بل لاره مخزوی کار پیخه په قرار واسکټه کاګله چپا یغوست ځان سره لګیا د ویزه جبار نیم بس اندي والا ځان سره لګیا د سو جبار نیم زو جبار نیم زو جبار نیم بلاره روان د کور ته را رسیدله کور ته چیرته رسیدله ځان سره فکر کړي شرازه دروازه ټاپاو ما کو معلومه چې زه جبارم کوم نه؟ څنګه مې پیښیږي؟ غږه درزه درزه غکړې وایواله چې جبار یې راوزه بی غلطه لکوره اها اها ځان سره فکر کړ چې کومه کړه دا ولې خبره کوي داس پرې سپینګې نه وي په عزت دغه کا غږې کړې عجی سب جبار خان راوزه بیرون اها بی غږ کړې چاسنه دا د غنی ځوانې دا غږې کړې جبار خان لالا بیرون راوزه په دی وخت کې خزر اوتی د سې ورته پادشاه کتلې او ټیټه والګه تلې ونه شي په تا چی شي ودی کله جبارې راوزه کله جبارخانې راوزه کله جبارخانې لالہ راوزه خو خپل جبارې کنه دی خځه کتلې او خځه جبارې ولې وو ولې خو هغه مکمندر و تنوانو پادشي لوند وړه خي غندي دما دکنګینی سروسي خراونه تا اودل مرټ تلویزیون دېونکو تاسو همیش مرټ تلویزیون تعقیبوي اودل مرټ تلویزیون ټول خپرونه ګوري akin برابر او شوقي ګولا شوقي ګولا تبدسي ومنډکی لکه بي پيلوت تیارې چې بنگې سړې واوري اودې نه ګوري اودې نه ګوري وای ولي چیرته لاړ شم چیرته وای ازرخه بس دسي یو درون خوراک بناناش بس خوراک تیارې چې ډیر یو درون بایزته میلمم راغوخته و ان د س درون خوراک وړتا برابر کما چې ملمم او تمه کيم څه دغه څلور وړه چې مونږ د دې آشپزخاني ته د دې زې پر پراورلو ستوري شو سیدا ډیر خبر زه اکیم برابر په ییګن نم څو غوخته پراورې ته تا مخکیو خبره وکړه خو زنو ډیر یو تکړه خبریال ده اها سمو د مخکی د خبریالې په برخه کې باندې لند وخت کې یو میډال وا غشبابه کیسې ور سره وکوه ا ها او د افغانستان د خبرنګارانو په برخه کې یو وتلې استوره ده دیو جک چک چک سره را غاړو څوک د پیګي دومره جک بستا دو سه جک چک چک ورته وو چې نن هغه له کنګینه تا را غاړو څوک متي ولا سرور دیو جک چک چک سره فروري ته را غاړو چې راغله کنګینه تا او زمونږ نن مده مند دی په خاطر باید سره ټولې کټاله او د ځواله سرور سے محترم سره مسی هرکل راسی خدای دې راواله په خیر راځه دا چې او خیټراتیر صح الاده خوشاله بایزته ژوندې او د ژوند په چارو کې تل بریالي لره مودریږي زموږ دعاګانې مرته وکړلې ولکه چا خبر زوي خو موږ دعاګانې کوي هغه په برابره نو دې په خاطر کول شي وطنوال تاسو حمیش راشي خپرونه وګورئ کنګینې وګورئ یو لیدي هم راتل شي داشمیره چغوري په دې باندې خپل غک پر دې ایمون تخليقیم کار په ټاکلې او زنګ وې تا سره غواړی ښا سرور صاحب محترم اول دې هوادوار سره ستړي مشي به خپل خبر یو بسم الله الرحمن الرحیم د لویو بخون کې سختن طالب په سپیشلې نامه د المار ټلویزیون او خصوصا د کنگینې د خبرونې ټولو درنو مینوالو ته سلامونه او نیکه هلي وران دي کوم شرای لالا د ډیر مننه چې زموننن دعواد کړم خبرونه ته حکیم صاحب لطاسغه هم مننه خدای متلره او په دې شرایطو کې واقعا د خلکو په شوندو باندې مسکارا واستلم یو لوی کمال دا او د هرڅوک نشي نشي کولای چې په دې شرایطو کې د خلکو په شوندو باندې مسکارا ولی الله د خوشحال سرور سم جار دسم ځنده دي سرور سه په پیل کیدارته چې وکاله کیږي در رسنې په برخه کې کار کړي کار کوي ا پریزنتر وی پروڈیوسر وی دغه کیسه به حمله غوړو سرور صاحبنا یا ونوري کیسه هم <تصفح> بالکل ز لاس لسنطق... او دغه نمقي خول خدي هغه مي ډالته مبارکي خير ها يو چک چکوي دي په عالم واکه چي دا دي افتخار زيدا ته مون خبر نګارام په هر برخه کې لاس تراو نه لري سلامات سي شيرا لالہ ډير مننه ز تقريبا په ديار لاس ديار لاس او څلو راتيام کال کې لسم صرف د مکتب کې هم چې ما په خبريالی او یا هم وایاندوي سره مینځه زیاته ډرلوده په هغه وخت کې په لوګر کې و محلي رادیو و چې اولنی رادیو په لوګر کې و چې زله لسم صرف د مکتب کې و مالته مکار فایل کې لغینه بیا چې له دوی د لسم صرف نه فارغ شو محمداس نور رسنۍ ته کابل ترغلم کابل نه مثلا نور کورسونه می تعقیب کوي په پانتون می چویل میډیا ترينر شو مونور ولایت ته لاړم تر دغه وخت پورې حدود عتلس کال کیږي چې زه د رسنې په برخه کې کار کوم ډیر ښا درته یو سرور سه محترم ستاسو په نظر ستونځي خود ته باندې شتاد د خبرنګارانو بیچارهګانو همیش ودی خبرنګار غسوګ چا همیش قرباني شوی ده د نورو ملکونو خبرنګارانو د افغانستان خبرنګارانو په ميز کې څه فرق د توپیور نه لري د دې په لغړيتي او راپور جوړولو سره د کومو تاسو دغه د تاسو خبرونه تبن تا کوميدي برخه یې لري ځکه چې خندونګي باید زيو جالب خاطره قصه کوم دغه د رادیو غانو والا سره ډيري خاتيری بالکل د خاطره با واو <laughs> راضي زيو 15 راضي مخکې یو سفر ميدرلود نه نه ولاتونه تقریبا لمیدن وردا کوم شروع تر نیمروز وهراتو فراو ټول ولایتونه باندې وګرځیدم دسه نو په دې لار کې زموږ د اتحادیې مشر چې جناب مجاهدې صاحب غته منویل مال ګوره د کوم کار چې موږ وکه کړی چېرې د خارج کې خلکو ته هوې مل خلک راپسی وي جدالي ونیان دی وره خو په یی کې چې دا ځای کې وره پوسې رواني مرګ د مخې تدا پوسې بیا هم رواني کار کولای <laughs> بالکل نو خبره ده چې په افغانستان کې او په بهر کې خبريالي واقعا زخت ډیر مشکل ده چې افغانستان کې موږ تاسو میډیا بارخه کې کار کوو نو اول خو تاسو به احترام معلومه ده چې بل 2001 نو ورسته تر وصه پوري خلک آشنا نه او د دې دقیق رسنې سره تر څو چې د بلاد شو لا آشنا سو تر دې سرحد پوري ورسېدل بیا یو تعامل راغی په منځ کې او دلته وسته تعامل کې بیا همکار درتيالری چې دا خلک ذهنونه آماده کی ترسو میډیا دي و منی نو واقعا توپیری زیات ده یعنی الته اسانتیا وی ډیر دی او الته ژوند ډیر مهم ده دلته په افغانستان کې تاسو ته به تر معلوماته چې ژوند درځخت نه لري هغه کې اداري ته یا خبریال ته کې هرڅوک ته وي نو بیا هم موږ او تاسو خپل احتیاط کول لازم تدابیر نیسو بي وختهونه وخت وړاندنه وتهلمه او بهخه شوکي ګوله ا قربان یو خبره ده ته بي وخت نه راغلي خو وخت راغلي ولې چې سړي توپ د کړه کړه ګوره خیر سي چار ده تاسو معلوماته ګورم ما په یيګه ما ټوله عمر مبارزه چیش دغړې خبري خړل وته په پیګه په تا چې دا وایي چې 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 خوراک نه کوي کنه زه اوس پس خاونه کې لکار لرم کدی خوخی یو د کارباله تخلاصوم به ومالم ماته وایي چې سرور صاحب ته وې ټول او ورې دونکو ولیدونکو نو وی و چې په غړې و او ارشاد ښا ښا سیدم نو تاسو په اجازه باندې خیر وېسي دروغ نه ده دا خبره درېختیا ده وای وای دروغ ند anyway, <un nessvamos> <tabrisa må sweat> <tabrisa> <tabrisaiono> <tabrisa: ده دا خبر درښتیا د خپل خول دی هم کلا د ام بلاده واه واي شو کی ګول دی خدای مکر په دروغ باندې عادت کړه خدای مکر په دروغ باندې عادت کړه په دې پوښه په هر ځای کې دې مخ سیاده ای یو سړی پروند د خیر خبره وکړه ها ها یو سړی پروند د خیر خبره وکړه نن پسړه کې هم زم ما هم د ستاره ډیر ښه هغه سوق چې تلاوت او ذکر کاندي آفرین هغه سوق چ تلاوت او ذکر کاندي هم په دې او په هاغي دنیا وساده وانه غاريم خو له اولي امید لارمه وانه غاريم خو له اولي امید لارمه چې شفيمو محمد رسول الله دې خټه دې نه نه ځندې اوسې شوقي ګولہ شوقي ګولہ زموته له دې شوقي اوسې او رب دې په خير اې د موټر نه ده د موټل سره و جنګاو چې دا لري دا تقدیر دی و جنګی کناو کار دی و چې په خا جنګول مکه و او ته خدای دې ډیټیکټر پسی یو خاصت ډالې وس خدای دې په خیر وکړي زما هر شفار ستره دي نه له اوه اغلوي ټیلر چې کش کوي یا تاسو د خبري کوي خو کم خز او خاوندو خا د شپې خبري کوي ول چې پلان کوي و یڅوي و دا سوندر به خرڅ کو اه او دی هلکله به خیره سره د کوج دی غمره وکه اه فريد و دا خبر هم د صفاته شوی و اه یو وخت وروسته د هلک په کلار د شیر پلار ته وی چې دغه دی لاله اس خوند تر سو خرڅ وای دا سوندر کیسه واغله شو کی ګوله لیکن برابر سرور سره په پښتنه قوم ها خدا پښتنه لږ درځي زنانه یی غوندي پښتنه د خو خیروبه کما سرور سره ترنت حکم له خپل رادیو کې کار کړي رادیو غانو کې ستا په نظر دا خپل رادیو نردکه خزه یعنی مانس دک مذکر ولا زما په نظر مانس ما بي وځي د مانس چې ویل خپل به وسنګ مانزه مستا په نظر شته مانزه ولي مانزه نو پدې چې دغه نمونه په پښتو کې چې راځي یو مذاکري یو ماناس په نمونه کې چې ب موږیرا د پښتو قالب ته واچو دغه پر اساس بیا ماناس نوم راځي په سروسه مو سره دوی وخرغلي واقع چیزونه وځه کارونکي دوی وخرغلي چې کله د مکمل خبرونه سبته کړي خو په خوشحالي او خم مسته او پسته د فکر شوې شهر ما هره کارت نو وهلې یو وخت راونه بیا دوزلی سمته کی <laughs> د س یو څه په ديار لاس او اته اتهوم کولو په هغه وخت کې ریکارډر نو منی ډسک وکړي په یاد راځي منی ډسک کې ریکارډ کول نو د جمهورری ریاست انتخاباته انور الحق حدیم ځان کاندید کړیو نو زه زموږ دی رادیو مسئولال ته ما یو رادیو سرکار کول په هغه وخت کې لاړو چې مارکا ور سره وکړو انتخابات او جنجولن نږدې تډیرو په هغه وخت کې چې مارکا خلاص شو چې بیرته وو ته ګورو ریکارډر پټره نه درو دې ته هغه مارکا ریټار چوي یو ځای دتي ا سرور سه محترم کدار ته وی چې د مکتب په دوره کې لکم مضمون سره د مینا نو ندي خو خېدو ځانته همیشه غیم مضمون پټو چېراله کپډاډ شمخه واقعیت چې درته و یا مغری عزی مضمون ما و ما ماله دې په کوپر سره ورانه کوپر چی شه د پیژني او ریازي مهم هم نه دی ولې نه ته دا کوپر پیژني کوپر چی شه دوې مکتب کې کیمیا فیزیک ریازي ولله وطنوالو پاجد کنګینی د خړاون سره لنده وړکې غوندي دما به تر هغه د خړاون سره خو انسان سره پراون نه نګلی خبرونه تا او د مرټری ژوندونکو لکه څنګه چې تاسو همیش زمونږ خبرونه ګوري مرټری ژوندونکو تاکيبوي ولیدای تاسو خپل ټلویزیون دا سروزه محترم او یو سړی لغپل ميرمن سخ داري ده بالکل نو به زور په نره رسیدا کی برابره کله به چې مونږ کو د مازه نه پښې خيرا ورته کولې نو یورا د مونږ کړي د ځان خیرات احمد کی چې خزرغلي غر ورخاتني زیر ناسته ده لاس پورته کړې وي خدایا ما بخې مور په لار مې بخې خواخې خو سر مې وبخې پیر استاد مې وبخې او دا او دا خځه دې ستې دې کټلې دی و خدای دې بل موضوع خپل خبرې نو خپل موضوع نه لړنسو اها د موضوعه بده سره واله عافرین و یا کسر اډیو ته زنګ واله خا زنګ واله جوړ په خیر څه شي خبرونه دا ویل دا پر مې شي خبرونه دا وې خا نو وی داسه ما غق خلکوري و یا ټولهوري وی په بازار کې اور دلکی وی ها اور دلکی وی نن بای کې اور دلکی وی او خیر محمد ډوډې مړه مړه وړي د اعظم سراشا سرور صاحب د پانتون خبرو کرا سرور صاحب محترم من چوري دلی د ملګرو یاران په پختنی کړي وی سرور صاحب په خوالي کو خو دغه نشته خو من چوري دلی ملګرو نه حکیم برابر وی سرور صاحب ښکلا زوان والکو د جنکو د مکتب مخ ته ډیر ګرځېدل <سؤال> ته <تسجن> نه خدایم کې چې وروکل کوم ملګری دی وغدل لټو کله خبر مونږ پوي شو ملګری وطنوال <سؤال> چې رښتیا د جنکو د مکتب مخ ته ولې ډیر ګرځېدلی نه دا څهار چادر ته ویلې دی فکر نه وونه کوم حقیقت ولري زکه چې زه په andet وخت نه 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 معلومه نه زکه چې زه په دون مخ ته ګرځېدرو خبر دا دا چې موږ هغه وخت کې واقعیت اقتصادم ضعیفو موږ کې تاسو د اقتصاد مسالې د رادیو ګانو یاد کده یاد جورنالیسان او خبري اعلان ما ته وټوکې چې تاسو کوم کاسو یو پنځه سو افغاني خیریه بنسره سرمراسته کړې په افغانستان کې چې دا کومه کونه کې برخه واخلی وې بیا هغه خیریه بنسټ ولاته یار میاژ ځنګول چې څنګه د افغانستان کې د خلکو اقتصادي وضعیت ښه وي او کنه نو اول موښنه چې ما واخیستل په هغه وختونو کې ما وعدنه وکړه خادرغه تابان هغه با وخت کې مجردي جوانونو مور په لار ته سره پیسې ورکې کنه نو هغه وخت کې تقریبا ما مخ کې چې اشاره وکړ چې زل اسم صنف کې د مکتب کې ووم چې دا د کور بار او مسولیت زما پر غاړه شي یعنی لمهغه وخت رئیس چې زه کار کوم تر وسا پوري پلارمه وفات شوی خو مور کې می ژوندې ده ما سره د فضل خدای او ډیر احترام کوم ډیر خ په هادیه قلاغه خیال سات سرور ز محترم او یو فقیر چا نه خیرات خوخته اګین برابر غیر تلزګون ور کړی چې واخلہ ا فقیرو په سره ته وشې چې مغز خراب دي که جوړي کنا جوړي مخې باندې څو سال کو 503 سلګون بد راکاو 3 سلګون راکې ا غیر ته ورو ورو دې سړی ته ته جوړي کنا جوړ دي فقیر ته ویلي لې واره مخ کې ځوانم خرابات والمناجات ول زده سلګون زورګون قصه کینوم اوسمه وعده کړه ماشومان دې یقین په خپله یو چور راوړون غوډی نه چور راوړون وړ نه چور اکل ګور نه یو بور نه یو چا نه دمرمړمې ژوندې لانجی چنداله سرپې پاتګي کیچتا دې درکو آ فقیر پرسی یوز لیندوال زما کې تیګ راپور تکري وي ته خو یې سړې نه وي ولي وایو زما په پیسو باندې خپل کور چلے نو د خراباتو مناجات په وخت غور منګه سرور صاحب ګیر نه ککنه نو وس خوڅ تل راغلی لیدی نه خو چې وعده کړه یو څه دا چې دا د ملګرتیا اصول دا دي چې ملګرو یو جامعي چې یو ملګری ټاکي او په باندې آبادی نو خبره دا ده چې موږ خپل د سيو ټیم لرو چې په د کابل کې شاته تاسو به خبر لری چې موږ میشه په چا کار باندې وځو بل کلم مصرفونه کوي ګرځو را ګرځو نو خبره دا ده چې تاسو حکیم صاحب مجمد مات کیو هر وخت وایي ਸਰور صاحب د ځندل را خوښه ده چې من چوري دلی دی او بل شی مګیم برابر دینه به خبر نه وي نه چی شینه د ملګرنم پختنه کړې کله چی وایي ਸਰور صاحب واقع چي هر راپور راوړي او هر راپور جوړ کړي ټول د سټایلودا خو یې را راپور جوړ کړي د اول میرو سټاس په قبر باندې چې دا والمیرو صاحب قبر غټه خستنې ته جوړ شو او دینه بعدبه دینه مونږ او تاسو غټه خلو نو دا راپور مونږ وای چې کله دې جوړ کړې دې ولې جوړ کړې او څنګه دې جوړ کړې دا به نظرستانه پختنې کوم چې دا قبر چې جوړ شو سره کم غټه خستنه به ورنکېږي زما دا سوال تا جواب را ګوري <laughs> سروور ستاسو دا باځي زینو کې چې دي کنه د زیارتونو کې منجاوران ناستي و منجاوران ناستي هغه ته داخله شکرانه ورکی دا یو پکې تنګشه دی بل ته ویل شي الکا زه خوزم او د ازیا پرېدم هماله دومره پیسې راکړه خپل ځیب ته لا پرېدم عفريت و یاغه نغدي پیسې ورته ور کړې نو چې تله وکلی تا کلی کی چاته د کیسه کړې و نو دا سړي چې کیسه ورېدل خپل زوی ر باندې را باندې کړو وه له هغه ته ولې ول د خلکو مړي پیسې ګټي زموږوندو هغه دی او بلې و ته نو مالو تاسو پیسې د کنګنی سره سرور صاحب سره د ډیر کیسو سره نور لرل لند وړه کوي خو بده ما خراغلا اس کان غنیخ پراونتا او د مرټل تلویزیون کو همیش مرټل تلویزیون ګوري او زمونږه ټوله خپرونې تعقیبوي خو کان غینه همیش ګوري ولی مونږ درا ندرانه با عزت مل مانره غوړ خل پراونتا تر سوغه سره د ژوند چاري ټوکی ټکالی او د غی کارونو فالتون د وطنوال سره شریکو یو شه ده سرور صاحب محترم اکین برابر دام واورا اها د نس رښتیاوبو ولی ز په یو ټوخو اختیاوه راکه دا ناز په دروغه منه ماو که د توې چې زه خو پویږم ته خبر یا لږ لاخو راکه کنه لاخو مراه کو دی له اها ها و دې کنه د وای ما چې لاخو راکه ریته چې خبر رګاریو نه دا مینه په ختره کوله مال چې د نصیب او قسمت نه سمره خوشاله رازي رښتیا وي په ژوند کې شکر الحمدلله صلی فی صدر رازی اکین برابره آ یو چک چک اول ما ته وکه نہ زبع تا <applause> ته وکم وای ولي ها د نصیب او قسمت دووار نه دو دو <applause> <applause> رازي ده نصیب زما دویم نوم دوه قسمت دغې دویم نوم ده یعنی مګ نه رازي ده مشکل نشته بس که خبره ده تاسو نو خو تبان سړی رازي کنا تاسو قربانه یاسته او زمېلمایمن نو جار دسم دلته یو سرور سه محترم انسانان چې د همیش دنیا ته راغلی دی درمن سره بیا ځنی ارمانه پوره شي ځنی پادشي کوم دغه زغت ارمان د پسړه پاتې د چا پوره شوه نه نو له خدای میڅو روخت دي فضل له خدای الحمدلله هغه کې مثلا په مغه وخت کې می غوخت دي برابر کړی نه د خو یو کال یا شپږ میاشتې یو میاشتې غصه می چغخت دي راته برابر کړی د ان شاء الله ز ل خپل قسمت او ل خپل بختخه اه فزله دته یو پختنه پیدا شوه اه څنګه پختنه دا پیدا شوجي چې یوخت دي په خپل له خوله ورکړي به شک د ژوند ملګری دی په خپل وټاکل کنه قرانه اه اه دا موږ راغټ خبره دا کنه فرینقیم برابر 50% د حکیم صاحب زما خوخه 50% هم د قرانه او حکیم برابر اه ها مودا دواړه په یو ټیک ویشل شوې او په پنځه ټیر رواني یو شهب الله ګل کی برابره د غزنی لوري ولایتونو کې ਸਰور صاحب محترم دا ول سوال یو کې دا د ولور معاملې ډیر زیات دي کنه ډیر زیات ولور دا ولور ډیر زیاته دي ته هم په دې 50% کې ولور ور کړې دي ور کړې څومره ولور دې ور کړې نا او ال ورم موګ گ... ال ترواش دا چې ما تخار کې واده کړي ډېر ښه ال تا تويانه اخلي او دغه تويانه بیر طبي په مغه لور باندې دوی لګيي مصرفي واده چکه لکه یعنی هغه جيس چې ورته وای ټول سامان ټول ارته ټول دوی اخلي یعنی یورپي هم دوی اخلي صرف بیا ماهر ورته ایکدل کیږي چې هغه یو ا ماجال ده یو ماجال ده کنه چې یو یعنی ژری ورتور کوي او یک په وګدواله ارځ د ځوان ترپايا پور یاره وخت یادا کولې شي نو هغه ماهر بیا ټاکل سوی ده او هغه د ځوان ترپايا پور مجبوري چې برابرې بشکې د په یو کاغذ باندې لیکلو اه چې وعده و د سرور نه خوړاوه نه والو یي او شه بلم ده چې وکه چې ژوند د نو ژوندریب خاطر خپل مرحلې لري یو غو ځواني بیا ما شوم ما شوم ځان چې بیا وادو کی بیا سپینګري شي ਸਰور صاحب محترم دام راته ویا چې دوکور په کارونو کې څنګه یې په خبرنګارۍ کې خوده خبره نشته ده ها ها دوکور په کارونو کې څنګه یې مونږ خبر شوی مونږ خبر شو د خزن خاوندان خبر نشکوله د دننه بمیرمن خبر نشکوله واه خبرنګار ده کر ما ده یو ټوګه په یاد کړه کنه ا دا کور کار در نه یری شي غن په بیا اول به دا خبر بیا به زه ټوکه دا خبر اول واورم ز هميشه خپل مينالرم چې کور کې کار وکم علاقه مندي یعنی زه خته زیات لرم زکه چې ما مسافري کړې پاشپزي کې مخه لازم ګرځي مثلا ازبکي دوو لمدوول ودري کنه دغه د پښتنه په اندازه ازبکي قابلیت پلاوخه په خوري شي دا وسو ګور ازبکي قابلیت اول خدي ازبکي قابلیت پلاو ته داډه ټک ټکو کا ولی چې ګورې د جهاد په هر ګډه داندندري چا ها مردي په خاطر وای د کور په کارم کې تګړم یو پختنه دي نه خا دام کومه چې دوړل اوړل لم دووله په وخت کې اوړ په بوکسونو و هي او که صحیح په لغت وو ولي غو لم دوول په کار نه لري کنه وړمه ترا سلام د کړې نه ها نبه د کور کارونو کې نه د خیر یو عاشقه کې مم راځي یو له سرور سره بیا ر کور دی ودانې د چې ویل کنه چورم به نو خلونه دې لام د خړی یعنی د نور کارونو ټول ځخله کوم <laughs> <آنکم صادق laughs> ا کوم سره مو لګور ته ویلی وای ما پکور کې سخت تاثیر کې نه وله ا چې په یو بجې د شپې غکم جماعت او به ګرمې کوي او به ګرمي اچھا اور تل نو لیونه تو په یو بجې د شپې په ګرمو بوت شه کې سړې پرن په ځڑا شوي ولی ځاړي او یزه په خوبو باندې کالین نشم مینځل सर्वात چه د ژوند دی او شاله و سی د دې په خاطر <laughs> په ژوند کې بایټ پکورنۍ کې عدمن باید سره لاس ولیک یو کورنۍ لاس بندي مجبور تور سره یو چې ښه تا پورته کې حاکم برابر چا دی وی, وی وی ما دا ویل چې دغه د رادیو په برخه کې د دې تر ټولو خندون کې خاطره کم دا <تصفح> نو ژوند له خاطرات څه ډاک دا هو مخکې حکیم سبب ویل چې د ژوند د یو خاطره وای چې خندون کې رادیو کې تبن مختلف حالتونه راځي موږ یو بندر درلود په 2014 سم کال کې راډیو کې د اولنی راډیو ما په 2014 سم کې اجادت کې جوړم کې هه تل ناستلو د ابتدایيونو امکانات ډیر نو هغه چوکي بیا موڅو د کاسولوي د ورنه دا, دا, دا چولې مایکون ما چالان د زتي ماخر غاکو کې تخنیکیستونه زه دا سرور سه محترم یو شهادت اچي ستاسو نظر د راډیو خبرونو چلول ډیر سغدي او که تلویزیونی خبرونه چالو ول ول یغي تصویر ده او غک ده وديک تنا غک ده ستاپ نظر کوم یی څنګه تلویزیونی مشکل ده زکه چې ما تقریبا شپږ کال تلویزیونی خبرونه یا هم دا رنگ خبريالي په تلویزیون کې کړی کنه ټول نیوز سره نو واقعا زخت ډیر زامات لري ما په تدکه تاسو تم ویل کله چې زدل تراغلم مال ګوره د یو خبراون په څومره ځامتونو باندې ډکیږي اول ته یو ساعت یا 15 دقیقې زبګ راپور تیر شي خلک ګوري ایران ورته پادشاه دوه خبرې مرپځي وو کې بیا خبرونه چې څومره ځامت ويسته ده سرور سه محترم واقع ده یو شدا سرور صاحب حکیم برابر دی کسي نه خبر نه دی کم نه ته ډیر نه خبره او زه خبر نه یم خودي په یو خبر دی په ته پته مو وسه په ته مو وسم وس دماغ لي ها دما دا نو چتوهه دما دا اهغه نو خود دما دا لند وړکې غو دې دما تاسو پات شي د کینی د قران خ راغلاست کومینه پرونتا عود المر تلفزيون دونکو متي والله سرور تکړه خبرنگار منځر نن په کنګینه خبرونه کې میلمدا سرور سه محترم مخه می ده پختنه کوله چې په کور کې څومره واغ لري آیا دمره واغ لري چې ریموت واغ دی تد چنل بدل کی نو کور زماده د اثر لاندې خپل کور میده تابن سړای نه خو دې خپل دې تا وښيله واغ لري وای کور ماده صدرل ولوس دېونه کی کور ولا زماده سرور صاحب محترم و یو سړی راغې او د خبرنګار په ورځ خپل میرمنه ته ویلي وایي خزي د خبرنګارۍ ورځی درته مبارک کای هغه ول وسړی لی ونهیک جوړی خبرنګار خو ته ځخونیم ما ته ول ورځ مبارک راکای ته ته دې مبارک وینا تم له معنا کم نه یوي ولي ویل ولا ټک لانه شو بیا وخت دی د دې تر سوونی سرور صاحب محترم یو شهدا چې زنه شاندی انسان زوروی سرور سي محترم تا چې شډير زيات زوروي په ژوند کې غير لوړنداري په ژوند کې یو څه چې په دفتریمه ها ز دې ځان دي اړین ضرورت ته غوښنو زیاتې بیا ځمات جواب خپل برته وایې او چې بیرته جوابم یا وایې نه ز دې ځان دي واقع ته پر ځور کې اړین ضرورت ای کنه بالکل ما همدغه خبره تراتلم په دفتری ما هول کې په کارکونکو کې یا همکارانو کې یا همدارنګ په ملګرو کې یو څه چې ما ډیر زوروی هغه بی وفایی او همدارنګ دروغ ویل ده بی وفایی بی وفایی او دروغ ویل ده چې پنن شرایط کی زخت لري تاسو بی وفای دی را شوګ درو دی ورول شوګ دواړه دواړه تھا په نده تا یو شیر دی علي څنګه ارشاد څوک چې وادي د منی وکی بیا نه ماتي آی هی بی وفای یار په پښتو کلار م جوړوا ها ډیر خافر نقیم برابره خو یو شیبلم دا ها اقیم برابره و چیشه ها ها چیشه زو د سرور صاحب سړی توپ طبيغي په دوه عمق خبره تب روس ته سلامونه کوي او خبر راي ده شو دا دوه لیک اناجه مطلب تاسو ما جواب پخپلو آفرین تاسو یو کس وي سلمانی ته ناس ته سلمانی ورته یو ځل ویل دي چی مطلب ميرمند پلار کراته لیک کور کیدا دوه ورته نو ولا کور کیدا به ورته ميرمند پلار کراته لیک کور کیدا به ورته پلار کر کور کیدا دا دریم کی ځل چې ویل دا سړی او پسرل پور ته شو تل تاسو ما د ميرمري دانون ولې بار بار اخلي ستاتې کار دی هغه نه ولا از د افغانستان نو وخت ولته یختان نیغوري قیچی له خراجي دومره راي سره موحترم ايو شهدا چې کلچيو خبرنګار ميلمره غواړي د شي وخت شو چې تاسو مثالو ميلمت زنګو هلي هغه یې ما هنگي کړی چوروره دغه سیمه خپرونه ولل ته خو سډیو کې نور کا ساندي ټکنیکی ټیم د چ کار کوي تاسو ري واده کړی چې سې شنبته تر اعظم لز بجي اعظم او دسی وخرغه لجل چې لزبجینه چې زنګ وهی شماري راک می خای خاموشه شماره راک او ري بانداده دسی وخرغه بیا څومره خوشاله شوي څومره پښوی باغاله ته کی تا بانده دا یو کالمخ کی هم مخ سر دسی یو یو مل مالبته یو کس رانغه یو درې نفر نوري راغ بیا هم مخ بک اپ کس درلود بیا ز راغ ته هم زنګ وکه غزان را ور سوال آه. نو دسی راپی کی کلا کلا اکین بارا بارا اها د سرور صاحب سړی تو په دوه لاسو سلام ده و اسواله سلام وکړه و ولي ها د دې کسی نه به تم خبر نه زنه د څه شي نه خبرین خو دا اوس واور کنه چی خبر شي وای کلم چی دا خسر کړی زی اها مکمل اون دیواله دروازه ته لاغته وړلی او درزه درزه په دې لغته وي و هي و ولي دا کومه دروازه د خور دروازه و ولي وې ولی خو هم ولی خبره دا چې لاسونو کې میوې او پلاستیکونه یې کنه دراغه چې بندي نو او بل سړی ته دا په تنه په خپل وخت نو چې دی کې څه کمال ده او کلم چې خوشور کړي زی ورندار مختروانی دی بیگ غاړه کې سولو سره شاته رواني نو دا پختنه دی د پاره کو چې دای خپل سړی توپ ده او کنه خدای مګ یعنی چې خطر چې مخ کې چې ول خدای دې نکړي خدای دې دا اوس ما اڑ با سې چې حقیقت وایم نو کله چې زه نامزاد وم هغه وخت چې سید چې میوي کارتن کارتر میخصر کړو ور ولر غواډو کترسه بیا د من راځي چې ما ور وږي و سې غېره ولې سچا پښه خبره یو شه د چې سرور سابزنی مینوال پر برخه کې منګو تاسو وطنوال شته د شاعر درې په بازار کې تو یو شیر ترنم کويار یا ترنغه انت ترنم وک کلمون غدریو ټوک ختو ویا کنه د شي وخرا غلط چي وطنوال من اول تم در اول اچاره سرور سبه غيثار پور مابل ورزولي دياره سخون دي وک تو زم غرپور دمل تبيرات ویا وورو دادر ته نکيږي هغه مې کیږي هغه دغه کیږي ساده سر کل شي خلګو سره مخابشه وي دسه دا چې ولستابن خبريال سره یا هم ویان دیان سره مين لری او اظهار دي مين کي نو په مختلف ځایونو کې برابر شي یو مثلا ما یو نظم ملي دي د لوګر په تړاوه د لوګر د غیرت خو او د لوګر د غیرت کوړه په دې شکل هغه بیا ډیر مشهور سو په لوګر کې یعنی ویو یې تقریبا لمیون نه مو وختل چې نو دا غینه د ډریټک دغه ته یاد مونږ ته مونږ وورو راځي په رانه وورو سی تاسو راډیو کې به شو د تصویر <applause> سره خلګو ګوري خو ا هغه نازم ډیر زخت ډیر هوک ده خو کومه زيونې چې زه ما ذہن کې دی هغه با بزو زه وو هم لوګر هم کلا پال دی لوګریان هم کلا پال دی خولو خولو، کل پال دا زکه چې په کلو هکلو په دسي شکل نه زما ذہن وبته لوګر هم کلا پال ده لوګریان هم کلا پال دی د هکلو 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 مینوالدی اوه ا ډیر ښه تاسو ته ښه تاواله ډیر ښه یو څه د چې ا ا کین برابر سره شاریک وي چې شي و ما ته یو پوښتنه کوله وای مال د سیکل شوې د زکه د راډیو والا خو بچا نه لید کنه او مینوالي تاویل چې ډیر زیات بو د خبري اعلان د سیکل شوې چې او زیاته له خلک در تراټول شي چې او د خو سرور سبب نه مړ د هم چنه ویل درنه غواص خو خا نو دیس ا البته په دیس شکل را منسته شې حکیم صاحب چې راغه ورکه زی لیدلیم رات ویل چې تا आवाज خو ډیر غړ د لسنه ت ډیر وړو کې خایي د شه رات ویل دي خدا اوس خاطر نه یو لاس کلمه کوي او لاس کلمه کوي اوس په فیسبوکونه دی یوټیوب دی پلان کوي بالکل بالکل او دا خبره سرور صاحب محترم ډیر مننه چې راغلی مونږ فرونه دي خوښته کړه تل همیشا خوشاله با عزت د ژوند په چارو کې تل بریا لای و سی په پپای کې خپل هیوادوالو ته هر پیغام لري د دا کنگګینی د خپرونې کمرې ته په خدمت کې ده ډیره مننه شهري لاله حجر صاحب او بل ملګري دوستان چې دلته استودیو کې دي ټول زحمت وباسي لټول څخه ډیره مننه کوم خدای مو تل آباد سرلوړی سوکاله لره او خدای مو تل لره چې زموږ پر شوند وباندی مسکا خوروي قربان د پپای کې ز صرف له هیوادوالو نه دا وخت ننلرم چې تل خلکو سره مینا او محبت وکړي مینا خبره کړي کینه او بغض له زړهونو څخه لری و واه خپل پیغام ډیر مننه ده سروت صاحب نه چې راغې او موږ خبرونه خسته کړه وطنوالو مر ټلویزیونو ګوري زمونږ د خدای په اماني تاسو په ليو بخون کې خدای سپارو د خدای په اماني